جوړ کړی مې په خیال کې یو جنت دی او ښه لوی تا مینه کړې دا مې عبادت دی او ښه لوی او دوی ټول ځناوران دي باید ښکرې هم راوشي وژل د انسانانو خو وحشت دی او ښه لوی دوی ټول ځناوران دي باید ښکرې هم راوشي وژل د انسانانو خو وحشت دی او ښه لوی یو دا ډمه پښتنه ده خو ګډېږي لوپټکې پښتون هر ځای ساتلی خپل عزت دی او ښه لوی یاد صاحب غزل ته راځم چې پخوانی غزل دی چې دا ژوندون کله مزه کړي څوک خوشحاله او څوک خفه کړي چې رنګ خوند ورپکې نه وي زمزمه ولې اوږده کړي چې رنګ خوند ورپکې نه وي زمزمه ولې اوږده کړي چې شوخۍ نه یې موږ خلاص شو دا جنۍ د خدای واده کړي او کاش کې سوله شي راویښه دغه جنګ د خدای ویده کړي سا خوښه او که خفه شو چې جومات کې هم ټپه کړي ډېر ښه ټول لروبر پښتون ولس ته خاص کر مسافرو ملګرو ته سلامونه او مینه ملګرو په نننۍ بنډار کې سره د خوست سیمې کمکای شاعر په ډېر کم عمر کې ډېره پخه شاعري او ډېره ښه شاعري کوي محمد عیسی مشال صاحب راسره دی راځو مشال صاحب څخه به شاعري هم اورو د ده په ژوند به هم ورسره خبرې کوو مشال صاحب د ذریات په دې خپل ادبي پروګرام کې درته ډېر زیات ښه راغلاست او هرکلی کوو ستړي مه شئ قربان یاد صاحب په لومړي سر کې تاسو ته هم ښه راغلاست وایم او یوه نړۍ مننه چې ما ته مو په دې خپرونه کې وخت راکړ او ستاسو د پیج ټولو لیدونکو او اورېدونکو ته د زړه له کومې سلامونه نیکې هیلې وړاندې کوم مننه مشال صاحب لیدونکي به په تمه وي چې د مشال صاحب څنګه شاعري کوي په لومړي کې درڅخه غزل اورو بیا به مخکې ځو قربان په لومړي سر کې دوه بیتونه دي چې زړه مې راډک شي چې بس څړیکه د ماښام راشي لکه له خړو اوبو سپینو ته ډک جام راشي او په دغې مینه کې دا دوې خبرې ښې عامې دي یا سړی مړ شي او یا هسې پرې بدنام راشي په دغې مینه کې دا دوې خبرې ښې عامې دي یا سړی مړ شي او یا هسې پرې بدنام راشي او غزل ته به راشم یاد صاحب چې د دردمن زړه تسلي به درله درکړم ته خو راشه خوشحالي به درله درکړم ستا خاني مې په کار نه ده د خان زویه که یې غواړې غریبي به درله درکړم ستا خاني مې په کار نه ده د خان زویه که یې غواړې غریبي به درله درکړم سخت ساړه د لرګي نشته خو مېلمه یې اور پرې بل کړه دا کالي به درله درکړم سخت ساړه د لرګي نشته خو مېلمه یې اور پرې بل کړه دا کالي به درله درکړم په صحرا کې به د مینې اظهار وکړم ګلان نشته تشخصي به درله درکړم په صحرا کې به د مینې اظهار وکړم ګلان نشته تشخصي به درله درکړم عیسی خان ته ښاپیری دغسې ووې یو څه تورې الهامي به درله درکړم بلا ښایسته بیتونه او بلا ښایسته کلام مشال صاحب یو څه پوښتنې کوو بیا به مو درڅخه شاعري اورو مشال صاحب څه علت و چې داسې په کم عمر کې شاعرۍ ډګر ته مو راودنګل قربان یاد صاحب داسې څه خاص علت خو نه و خو د هېواد د دې نامنیو له وجې کېدای شي زه شاعر شوی اوسم ښه ډېر ښه مشال صاحب د شاعرۍ تر څنګ زده کړې هم کوئ بالکل یاد صاحب نه په کومو غړو کې هم داسې څوک شته چې تاسو شاعرۍ ته تشویق کوي یا دوی خپله هم شاعري کوي بالکل شاعري خو نه کوي خو ټوله کورنۍ مې زیات تشویق کوي بلکې خاص خصوص ورور او پلار مې ښه ډېر ښه شاعرۍ کوم استاد هم لرئ نه یاد صاحب تر اوسه استاد نه ډېر ښه مشال صاحب راځو شاعري به درڅخه اورو لیدونکي خسته نه شي دې وخت کې مو سره وړي وي ارشاد درڅخه اوري قربان یاد صاحب یو پخوانی غزل دی چې تا جوړه کړه ټپه د یا قربان کور د ودان ماړنګه کړه کعبه د یو انسان کور د ودان او جګ شوی منظوره خو موږ هم سره یو ځای کړه کابل تر پېښور ان تر مردان کور د ودان او سرتېر یا قرباني دې د ورکړې خو په نره تا وژغوره د دې ځای هر افغان کور د ودان سرتېر یا قرباني دې د ورکړې خو په نره تا وژغوره د دې ځای هر افغان کور د ودان او ته پښتنې پیغله زه قربان ستا له مېړانې ته پښتنې پیغله زه قربان ستا له مېړانې منمه زه دا ستا ښکلی ایمان کور د ودان ای پلاره ته زما د مټو زور او د سر سیوری دا ستا د لاسه زه یم عیسی خان کور د ودان غزل ده چې ساز غواړي ټپه غواړي صنم غواړي او څه کمال دا هر څه په یو دم غواړي خدای دې هر چا زړه ته غیرولی شي د پرون شراب غوښت نن زمزم غواړي دلته کې دا لویه بدبختي ده زموږ زه چې هر څه غواړم
دی هم غواړي. ډېره لیده یاره. دلته کې دا لویه بدبختي ده زموږ، زه چې هر څه غواړم دی هم غواړي. دې ماشوم ټوپک نه زړه تور شوی دی، دا ماشوم به هر وخت قلم غواړي. اوره دا ما اوره. دې ماشوم ټوپک نه زړه تور شوی دی، دا ماشوم به هر وخت قلم غواړي. او چا هم د کلونو بېلتون ولیدو، څوک میسوب غواړي، څوک ادم غواړي. ډېر ښکلی یاره. چا هم د کلونو بېلتون ولیدو، څوک میسوب غواړي، څوک ادم غواړي. نه یې له پاچا غواړي او نه یې له جانان، دا یې ساده لوی الله کرم غواړي. هاي هاي ډېر ښکلی و، ډېر ښایسته کلام و. یو څو بیتونه د یاد صاحب چې د سرو غمونو سور کتار رانه چاپېره شولو، ما دلدار نه غوښته، دلدار رانه چاپېره شولو. او دغه چې زه یې غېږ کې ونیولم یار مې نه دی، دغه د مار بچیو مار رانه چاپېره شولو. دا بیت بیا ما اوره. دغه چې زه یې غېږ کې ونیولم یار مې نه دی، دغه د مار بچیو مار رانه چاپېره شولو. په ښار کې ډزې وشوې ولګېدم پرېوتلم، ته یقین وکړه دا ټول ښار رانه چاپېره شولو. دا بیا ما اوره. په ښار کې ډزې وشوې ولګېدم پرېوتلم، ته یقین وکړه دا ټول ښار رانه چاپېره شولو. ډېر ښکلی. مشال صاحب د وروستۍ کې مسافرو ملګرو لپاره چې د وخت کې موږ په سکرین باندې ګوري، دوی به هم ستاسو شاعري اوري، ډېر به حیران وي چې دومره کوچنی عمر کې او دومره پخه شاعري. هغې لپاره که د مسافرۍ باره کې موسی لیکلي وي یا کوم بل غزل ورته ډالۍ کوي تر څو دوی هم خوښ شي اوري درڅخه. په دې برخه کې خو ورته نیمګړی راغلی یم، د مسافرۍ په باره کې مې څه نه دي لیکلي، خو یو بل غزل به ورته ډالۍ کوم. اوري. ستا د حسن په رقم یم، بني آدم یم، خپل ځان سم کړه زه خو سم یم. بني آدم یم، له قرآن درته ښایم، ساینس ته مزه غلط شوی په غنم یم. بني آدم یم او زه خو هر ډول ستم ته نیغ ولاړ یم، زه د هر ډول ستم یم. بني آدم یم، زه خو هر ډول ستم ته نیغ ولاړ یم، زه د هر ډول ستم یم. بني آدم یم، زه په خپل کاروبار هسه یې پوهېږم، د ټوپک نه د قلم یم. بني آدم یم، زه په خپل کاروبار هسه یې پوهېږم، د ټوپک نه د قلم یم. بني آدم یم، زه د لوی پروردګار په رضا پایم، نه د بت نه د صنم یم. بني آدم یم، زه د لوی پروردګار په رضا پایم، نه د بت نه د صنم یم. بني آدم یم. ډېر ښایسته. ډېر خوند یې وکړ مشال صاحب. لیدونکو تاسې به د مشال صاحب شاعري راسره اورېدلې وي. واقعیت ته موږ خو یې ډېر حیران کړو، تاسې به هم واقعیت ته چې حیران شوي به وئ په دومره کم عمر کې دومره پخه شاعري بیخي د ستایلو وړ ده. نو راځئ دا بنډار تاسو هم راسره شیر کړئ تر څو دی تشویق شي. مشال صاحب ډېره مننه کور مو ودان چې زموږ بلنه مو قبوله کړه او موږ ته مو وخت راکړ. قربان یاد صاحب، له تاسو څخه هم مننه کوم چې ما ته مو په خپرونه کې وخت راکړ، ډېر خوشحاله یم. قربان مننه. د زریات خوږو لیدونکو دا و د مشال صاحب سره یو کوچنی شانتې بنډار. تر بل دغسې بنډاره ما یاد او په کمره کې عصمت پاچا ته اجازه راکړئ. ښه وخت او ښې چارې.